وایا چې پو دیخوا راشه دیخوا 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 راشه د دې میرانو بل کار نشته دی یار زو راځو اسلام علیکم او اسلام علیکم ټول ګیل ممرانه خراب کو یار په 10 لیول کې رواني مستاز د لاسه ومن دا گیم نکو یار اسلام علیکم مرته بل بس بي سوال د سې بلار روان مې ځوان نه سوړیر گیم کاو سلام می کو ډیر رد بد نه ویل او خارم شو یار مې څه بس دار دې زمونه واړې دي بس الله دې ترني کې هدایت کمې څه زمونږ سزو دا وښه نن تو ګوره زمونږ دی موبایل ته ګوره او دا خلک څه کوي دا څه کوم دی خلک څومره مینه محبت دی زه دا په څه پلاټ کې پروت یم پوری دا میر صاحب نه ما پیو غواړم میر صاحب او نو جوان څنګه ښه امیر صاحب غلطی را نه وشو سلام به در نوانې سو خپه نشي زه ډیر په غفلت کې ما او غفلت کې ډوبم او ما به در نه غواړم دړنه د جنون د عشق کې مونږ هم د عشق درسونه لوستي.